بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو کتونکو د سیټیزن جرنالیزم په قدرمند کتونکو ایله درم چې تاسو بر دم پوخ چلای وندونه اغستی او تور طریقه بم د ملګری نام زکړی او ما غدم پخې چلای او پیز او ما د نور ملګری جو فندونه الو ایله لرم چې چاته یو وینه د ټرای د باره یو چلای والي ور دی فندونه والي ډیر مننه